د پیښور یونیورسټي ځیلي ادارې کالج آف هوم اکنامکس کې د فیشن ډیزاین یو نمایش وشو چې پکې د کالج طالباتو د لاسو جوړ شوي سیزنو اتلس ټالونه لګولی شوي وو. کولی ډیزاین کپڑے مختلف پینٹنگونه کټسادری پیزارونه او نور خيستا سیزونه دا فن پاره د هوم اکنامکس کالج طالباتو جوړی کړی دي کوم لپاره چې د یونمایش تابعیا وشو چې افتتاحی د پیښور یونیورسيټي وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر رسول جان وکړه. په دې موقع وایس چانسلر د کالج د پرنسپل سیده کنیز فاطمه سره د ټولو سټالونو دوره وکړه او د طالباتو د تخلیقي کار ستاینه وکړه. هوم اکنامکس کالج واحد کالج دی په دې صوبه کې چې هغه د نالج امپورټینګ نه علاوه په سکل ډیولپمنټ باندې هم فوکس کوي. نو تاسو یې کارونه وکړه، موږ په دې کارونو باندې فخر کوو. دغه فنپارې جوړونکي د کالج طالباتو وینا وه چې هغوی ډیر د محنت نه پس دغه سیزونه جوړ کړي دي او مستقبل کې به د دې نه زیات ښایسته ډیزاینونو جوړولو کوشش کوي. او دا ټول زموږ خپل ټیچرانو د وجنه د دې ورک هارد د دې خواريانو د وجنه موږ نن په دې ځای کې یو او زموږ دومره خيسته او دومره غټ اگزیبیشن جوړ شوی دی. تاسو زموږ لایک ټو فرست ټایم دی، دنه بعد موږ هوپ کوو چې موږ دین زیات کار وکړو، دین زیات مهنت وکړو چې موږ یو لارج سکیل مینه چې دین خپل یو داسې اگزیبیشن ارینج کړو. موږ دې باندې ډیر زیات مهنت کړی دی ځکه چې موږ چې دې لپاره کوم سکرین چې جوړو کنه هغه کم از کم 5-6 ډیز علي. نمایش کې د کپلو د مختلفو ډیزاینونو اتل سټالونه لګیدلی وو کوم کې چې د کالج طالباتو ډیره دلچسپي واخیسته او وی ویل چې دې سره هغوی ته هم ډیره حوصله ملاو شو او هغوی به هم دغه فن خپلوي. دا هر څه ډیر زیات کریټیو دی او ډیر زیات مې خوښ شو او دا هر څه موټیویشن ورکي موږ د پاره. هم لوګو کو یہاں پر آکر بہت اچھا لگ رہا ہے، ہم لوگوں کو ایک پلیٹ فارم فراہم کیا جاتا ہے. سب زیادہ جو ہے ویونگ بہت زیادہ اچھی تھی، سب کی شرٹس بہت ڈفرینٹ طریقے سے بنی تھی، ڈفرینٹ ٹیکنیک سے بنی ہوئی تھی، تو کافی مزہ آیا ہے سب کو چیزوں کو دیکھ کر، بہت اچھا لگا. بس پکار دیجیے دا ایونٹ زیاد نہ زیاد اوشی خبا ویزا کہ جو اسٹوڈنٹس تمام موقع فراہم شی باہر ڈکار دا دیدی شیزون اور ٹیلنٹ ظاہر ہونے کے لیے نا. د دغه نمایش مقصد د کالج د طالباتو تخلیقي صلاحیتونه په ډاګه کول او د هغوی حوصله افزایی کول. کیمرمن نیم بابر سره محمد ارشاد، مشرق ټی وی، پېښور.